سینټ ممبر و مړله یو بل راغی د فوج د 200 عرب ډالر او دا فوجان مرته شکایت کوي چې ګوره مړ د 200 عرب ډالر بل امریکای له لړلی د 400 عرب ډالر کټه پرو لگا اته را منزور کړي نو مرته متدار اته وي چې دهشتګردي سم مسله ده که د امریکای ده که یو ستا مسله ده لکه چې دا ته نارې وهي نو بیا یې تاوان له امریکې ولې غواړي او که ته یاسې امریکا زما دوسته زه نیسمن یمه نو بیا خو ښه در سره کي بیا خو چې یو څو ری درکه تر جاراره نو د دعوې دا سور شین څه لکړي لکه چې به د پور پر اوښتی خو معنا دا ده چې خدمت ته کړی دي اجرت یې در کم کړی دي هغه درته بیایي اجرت زیات اخلي خدمت کم کي ته ورته یا خدمت ډېر راځه اخلي اجرت کم راله کوي خو ګنګړ خو هم پر دغه ده لهذا زما و دې ټولو ادارو ته که خفیه دي که ښکاره دي دفاعي دي که عدلیه ده که انتظامیه ده و ټولو ته مه درخواست دی چې تاسې دا خپل خدای حضر و ناظر کوي ته په دغو حالاتو ډېر ښه خبر یې چې جنګ له چا سره دی څوک یې کړي او زه سره د کلمې د هغ جنګ فریق څنګه یم کرایه څنګه اخلم لهذا په کار دا دی موږ په دغ جنګ کې د کرایې خلک یو او استعمالر یو څه شی دی څه شی نو ما په خپلو نجي مجالسو کې هم د دوی په خدمت کې دغه عرض کړی دی په عمومي مجالسو کې هم زه د دوی په خدمت کې دغه عرض کوم تاسې دا راته ویاستئ پر شپاړس تاریخه باندې په دغه هدره کې دوه کسان نیوکړ دي اوږدې څڼې دي ژیرې هم دي او د پولیو په باره کې ویره خپروي او چې داسې ول انتظامیه دغه دوه کسان پر شپاړس تاریخه نشي زموږ د دفاعي ادارو خلک وراځي دا زما میلمانه دي نو چې داسې خلک ته میلمانه کوي امن به څنګه راځي زه له ده پوښتنه کوم یعنی ته خدای حضر که چې دغه خلک ستا میلمانه شي نو زه د بیا څه شی سم پر دا د درویشت مارچ شپه ده یعنی دوویشت تاریخ تر سوی دی درویشتم به سبا راځي په دا شپه د شپې پر درې بجې باندې دوې ګاډۍ د اف سي د نار ورسک د لیویس تاڼې له ورځي یوه ور ننوځي یوه زبندې دري سپین ږیری سړی تر ګرب یې نه شي او راچکوي یې یخیه زه دننه ور ننوځي بیا دغه وارلس سیټان سي دي دا راچکوي مسله څه ده یعنی که دا در سره سپور شي او بیا یې ته حلال کړي دوه کسان دي درې پر ګشت تللي دي دوه په تاڼه کې دي که تا دغه حلال کړي بیا خو نو طالبانو ته منسوب کړي که دی توپک یوړو بیا خو نو لیویز ناکام وي نو اوس مېړه ولې تا د خدای غل نه کې خو چې زموږ که راشي غلا وشي اوس موږ کله ویل چې ته غل یې خو بې بختي هی ده چې ته راشي غلا کاشې او دغه څه شي بیا تاسې دا راته ویاسته زه له دغو ادارو دغه درخواست کوم چې د دنیا پر تاریخ نظر واچوه چیرته د داسې فوج چې زما فوج وي زما د ښځې ګهڼې به ځینې جلا کړي ته زما له ښځو ګهڼې جلا کوي خدای د خوار نه کړي زما د مالدارو سرلي څه دي ښځې راسې کوي ته یې ورته اچوي ای ته زما دوست فوج یې که مه دښمن فوج یې ته څه شی یې د افغانستان قیدیان چې د امریکې په جیل کې استرلی دي له هغو پوښتنه وکړئ چې د امریکې سره وي یوه او چې ستا په جیلو کې استرلی دي له هغو پوښتنه وکړئ چې ستا سره وي یوه ای داسې خو هغه د سر دښمن له ما سره نه کړي لکه چې ته له ما سره کړي چې دا د لیویس خطبه ښکاره دي یو یې کبزای وزلی دي یو یې سملزای وزلی دي دا وهم دغه خلک دا ته ویایې له موږ ته د پبلیک حمایت وکړي پبلیک په حمایت څه کړي لیویس د پبلیک ته اتبا یې درمړه که ته دا سا مړي راوښیې چې څو ده وځلي تا خو خلاص کړي دي وځلي دي نه دي
د یو مړه په موبایل کې د دفاعي ادارو د افسرانو نمبر موجود دی، رابطه د څه ده ورسره؟ د یوه د کور تلاشي چې کړې د هغه پر کتاب باندې چې لوړ کاغذ پروت دی په هغه کې د افسرانو نمبر پراته دي، ستاسو د دوی څه تعلق دی سره؟ نو غسادی صاحب یای که یو فارسی شاید ولی بهر رنگی که خواهی جام می پوش من اندازی قدت را می شناسم، لش خدای حضر کی و خدای تو او گوره استه در دغو خلقو در تناکو لاس تکسونا لا داوتا ستا تنخادر کیو او تزمان لشد و سر ازمان لکورو سر اپریشن تاج ده چیش کهو و ما تا بریفنگ را کهوی و سکت داخله دا مسرانو نمونه را شئی، تعداد را شئی، کور را شئی، خزای را شئی، لیار را شئی، نوترده پورت لما تا چیش معلومات کهوی چی نمی در معلوم دی، پلار در معلوم دی، کام در معلوم دی، کور در معلوم دی، کل در معلوم دی، خزای در معلومه ده، لیاری در معلومه ده، تعداد در معلوم ده، بیا پورت تی چی خواهی؟ شپرد درس اینجنسی ده حکومت ده خفیه اینجنسی دی، پا شپرد درس اینجنسی وی که تنه پا خبر؟ لیاز از ما با وطاشت اپیل داوی، درخواست ما داوی شده خدای لپاره، خدای حضرون ناظر که، لدبو یو وکی، لیادا تسلیم که چی وزلم دزه، نمو گناه چکڑی، ا د ګناه ځای راوښي چې ما څه ګناه کړی. لیادا ووایه چې ستا په دفاع کې زه ناکامه یم، بیا راځه ټول څه بیا ما او دی ول پرېږد. لهذا زما و تاسو ته عرض دا دی چې که ملایان یاست نو و قوم ته دا خبره واضحه کوي چې که اول مثلا دوی خبری دی خلی آداب ویاسته چی فساد و مش خطاس و جهاد و باله لی آداب ویاسته چی اول سر یه جهاد و استربل یه فساد چی غا پخلم لطاری اغا و پاوی که عزیزان دی پر اغو و گرده یاسته او دا حقیقتون ورتوازی که کومون او کلی زیعی او کنغری دا پخپل سرکشی نیست او مخول وارو پشتانه کانه که کم دهیم خود گری خو مخکان دهی پخپل لدغو من لسو دل راو گرده ویاسته یعنی دای دا تازی از پسنجاوه که مدی تس کردی دغاشی و کچی شو چو تس کردی چا پزیان سی چو نو سی تا در دگر نیولی خلق دل تملکی و ما تیتس که دلیز ما و لیاوه نسه لیای ملکه لدبو خوی و وقت اپریشن پر چه بانده کاری زما با وطاش طولو تا عرض داوی چه دا اپیل ور تا وکیاسه و دو خلکو تا شیای مل اپریشن کن چه گل او رو را تقبه ما واجگی او کریاب اللہ امریکی قواری ما مرک ما بشهید که اللہ دا اللہ امری ممن لیدی چه خپل ور ری خدای را تلی وکر مگر نه بارژم نه کور پرېږدم نه غولی خالی کوم اپریشن ته پر څه شي کېږي که چیرې یو غل هغه دوی په ما کې سته او زه یې په مخ کې درته ودرېږدم غاړه مه تر ویښته نه رېږدي او که نه سما پر څه شي باروي د وزیرستان پغلې نجونه د خلکو د در سوالونه کې ته نه شرمېږي مسلمان هم دي د دغې خاورې باشندګان هم دي ستا له لاسه در بدر دي نو ما و تاش تا ار دادهی چی دا باری دو خوچی نم نو آخلی ارتای پر دغم یل بمیسیم پورتا دا ملکم که دا پریشو بل هر کون پخپل سرکشی نیاست دا دان پر سر پخپل و خیازه یاست کم دا دان خیر پخپل و گوشت و گوشت کنو امین خود دا دغی نسته چو گوه کریها با مندوی بیا با سرپا پرما کری ده ده امین خونست او دوی و طول و تزما دا درخواست دی
چې دا څه خبرې چې ما درته کړې دي تاسې د تاریخ او د دلیل په رڼا کې وسنجوئ، که غلطه وه زما غلط فهمي وباسئ، که صحیح وه بیا خپل خدای حاضر او ناظر کې یاست، بیا له دغه نه سره حساب وکړي چې دغه خدای له بته ورځي جواب به څه ورکړي. که لیویز دی هغه د بیداره شي، که پولیس دی هغه د بیداره شي، که عام قبایلي خلک دي درسته د له ځانه نه جلا کړي بیداره دي. دا خو هر چا ته معلومه ده چې که زما قاتل د اف سي پر چین ورایسي سلام به هم ورته کي چین هم ورخلاصوي، خو چې زه ورایسم چې د دنیا بې عزتي و هغه راسره کي، نو ما په تا ګناه څه کړی دي ګرامه مو څه کړی دي تنخواه در کوم دغه ګرامه مو کړی. نو زما عرض دا دی، زه ما ستاسې ډېر وخت واخیست، بیا به هم مجلسونه سره کو، خو د اکشن کمیټې به ټولو شریکو جماعتو ته زما دا یو درخواست دی، تاسې یوه مهرباني وکړئ که ستاسې صلح ولو ورځي او اتفاق مو کړي، هر یو سیاسي جماعت ته له خپله پلیټفارمه دا خپله جلا جلسه وکړي، او دا تمام سیاسي جماعتونه چې په اکشن کمیټې کې شریک دي هغه دې حمایت کړي، چې دغه د اکشن کمیټې له نامه دا خصم سیاسي پلیټفارم جوړ شي او تمام دنیا ته یې درک ولګاړي چې د دغه عمل ټوله سیاسي جماعتونه په دغه روب کې او په دغه لورلایي او روب ډویژن کې خلاف دي، خلاف یې بولي، له دغو پنځو کسانو د چا پر زړه سیاهي نه ور اوړي، ولی من از بیگانه گان هرگز ننالم که با ما هرچه کرد آشنا کرد، لدغو پینزو کسان و چاته دغه ویار پر زړه نه ور اوړي، چې دا ویار ور اوړي د دغو دفاعي ادارو له وجې ور اوړي، پر شا یې دغه ولاړ. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.